یادت مندونو د نبی علی صلاتو سلام په دی صحابهو کې حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ ډیر عظیم صحابي دي بلال بن رباح چې بلال حبشمنه مشهور دي دا بغه اولونو صحابهو کې دي چې کله مکه کې نبی علی صلاتو سلام کمزور او په نبی علی سلام باندې خلک ایمان راوړو حضرت سمیه رضی الله تعالی انها عمار صہیب نو پخې کې حضرت بلال امو بلا رضی الله تعالی عنہ دا میا بن خلف غلام خو جیکله د کلمه توحید نه خبر شو سره د غلامی او سره د مجبورۍ او د کمزورتو هغه لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه ویلا او ډیر په تکلیف کې شو ډیر په پریشانو کې شو مشهور واقع ده چې میا بن خلف به دا په غاړه کې پړی واچاو او مشهور مل لپاره ورکو نو مدینه مکه په کوڅو کې به ګرځاو الله سبحانه و تعالی دې مونږه او تاسو ته تا او زموږ ټول له دونکي خلک دي ماشومان زنانه دي ټول ته دی الله تعالی د مکه کوسی وخی او د مکه د ماحول د الله د سترګو مختراولي مکه یقینا چې د مکه مکرمه چې کوم ګرمي ده چې موږ په دې خپل وطن کې پاکستان کې او په دلته افغانستان کې به زینو کې موږ دا ګرمي تصور نشو کولای خو هغه د شي ګرمي چې په آ کانونه باندې باغ شګ وغوخه کې د نغورتیږي تو نه تیزه ګرمي ده بلال رضی الله تعالی شګوباندی او پکانه به سملاو پاسه او پاسه به کنه کی خو او بلال رضی الله تعالی خلینه به یو आवाज وته احد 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 الله احد چاله یو دی الله یو دی د بوتان نو انکار کاو بلال رضی الله تعالی, او, تعالی او او بکر صدیق رضی الله تعالی او واغستو او او بکر صدیق رضی الله تعالی داغستو نو روستو حضرت بلال رضی الله تعالی او بیاډه تفصیلی او غزیرت ده خو دغه په سیرت, سیرت کې ا یو مشهور دغه چې دی هغه د بلال رضی الله تعالی عنہ اذان دی چې هغه د نبی علیه السلام مؤذینو او اولنې اذان چې کله شروع شو شون حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ اذان وی هغه د نبی علیه السلام مؤذینو او نبی علیه السلام د وفات کېدو پوري حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ مؤذینو او کله چې نبی علیه السلام د دنیا نه روزخت شو نو بلال رضی الله تعالی عنہ فیصله وکړ چې زه جهاد ته تل غواړم نو اب بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورته وی ال امیر المؤمنین اغه د مسلمانانو خلیفو اغه فرمایي چې بلال ته زین و اذان به وکوي او, او مخ بدره کمی محسوسه نو حضرت بلال رضی الله عنه محسوسه کرا چې زه د اغستیمه دوه ما, ما بین خلفنه او دا ذات کلمه د بهین کې دالې چې راز بو دسرېما نو فورن د خوينه هو تعالی و امیر و امين کزيد الله رضا ده فار ذات کلیم خو ما پرې د جز استسمه او کزيد لري د فار ذات کلیم چې ستای ات کوم اوستانه بخ بیا سعیده نو حضرت اب بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ فرمایل چې نو مختد الله د پار آزاد کړي نو بلال رضی اللہ تعالی عنہ لاړو شام ته او د جهاد په نیت مانی لاړو او شام کې چې کله غته بيماری ولګې د وفات کېدو نو هغه دغې چری روزنانا کړه ری د عبدالرحمن بن خوف دغه خزه هغه आवाज وکودسي وا حزنا ای غمه ای مصیبت د خلینو شتکی هوا تا نو هغه خپل مخ نه دغه اخوا کو د زنکدن وخه ویل دسی مو آیا وا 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 فرحه خوشا وا فرحه خوشالي د خوشالي دا غدن القي الاحبه محمد او صحابه زخه د خپل ملګرو سره میلاوي غمو محمد صل الله عليه وسلم سره ملاقات کوي یعنی بلال رضي الله تانه د الله سبحانه و تعالی نه ډير زيادتي اري دو او دا د ایمان نه خدای د مؤمن نه خدای چې انسان د الله نه ډير زيادتي اريږي بجوونکي خو چې کله د مرګ وخراشي نبي اد الله تعالی امید او د الله نه د الله د ملاقات او او د الله د دا دیدار او د دین بیا د انسان دو می دغه پیدایشي او د بیا د انسان ته مانا پیدایشي نبیل الله رضی الله تعالی او مرغ وخت کې بیا دا, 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 دا وی زوخه سبا د نبي عليه صلوات و سلام د ملګرو سره ملاوي غما او د نبي عليه صلوات و سلام ملاقات کیږي نو جنت ته به زموږ د خوشحالي ده لکه څنګه چې عالم اقبال وایي چې نشانه مرد مؤمن با تو گویم چې مرغ آیت تبسم تبسم بر لوي اوست د مؤمن سری نه خدا ده چې کله مرغ راځي نو هغه او مسکیو خان د خوشحاليږي او ځکه الله تعالی فرمایي چ ولات موتنه الا وانتم مسلمون ای ایمان والا د الله نه وای ریګی او د سیاره کوچه همیشه په دسی حالت کې ای چې کله مرګ راځي چې بس تاسو د اسلام په حال کې دی باندې مر راشي تابعدار ای د الله تعالی د دنیا یو سورا زیاریږي ژوند د پارچا باندې تیریږي انسان له دا احساس پکار دی چې کله مرمه نو دا غم را سرنی چې الله سبحانه و تعالی پنا فرمانه کې موږ شو مود الله سبحانه و تعالی دا دین مې بار ژوند تیر شو نبیلال رضی الله تعالی عنہ د دی باوجود چې غلام او حبشي و د رنگ نتور خو نبی علیه الصلاۃ والسلام و فرمایل چې بلال سید نبی لازم سردار دی او ټول ورته سردار په دې فخر محسوسه و حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ باغه د سړیبا بلال دلته نبی علیه الصلاۃ والسلام چې بلال سید میاز لازم سردار دی تجنګ سیدي او الله سبحانه و تعالی د بلال رضی الله تعالی او جن او دا هغه هغه کردار او دا هغه د نبی علی سلام سره محبت او هغه د دین لپاره خدمت هغه سی الله تعالی زونه په خپل جن کې نصیب کی